السلام علیکم ناظرین، په خیر بس جوړ بس. امید لرم ټول به خوشاله او آباد بس. د خپل لیکچر و طرف ته راسي. په تیرو لیکچران کې مشتي د الله یو ډیر شسته نظام په جسم کې ویلو. هغه کوم نظام؟ هغه عصبي نظام، یعنی هومین نرو سیستم څنګه کار کوي، زموږ په جسم کې څنګه موجود دی، سره کم کار دی. دا د الله تعالی زموږ انسانان شو الله تعالی یو په ډیر شسته انداز جوړ کړی دی. د خپل ټاپک و طرف ته راسي، مجلس باندې سره غټو اهم خبرې به خالي کوم. مشتي عصبي نظام ویلو. په عصبي نظام کې اهم شی زموږ سره نیورون وو، یعنی ک نیورون زموږ په جسم کې نو به عصبي نظام جوړي، ک نیورون نه زموږ په جسم کې نو به عصبي نظام نه. یعنی نیورون تعریف دا رقم تاسو وکي چې نیورون از the structure and functional unit of the human nervous system. هغه ته مشتي نیورون وایي. یعنی په نیورون کې ما د دې په بیا برین مراد چې برین یو الله رب العزت په څنګه انداز جوړ کړی دی. نو دا غره کوم نیورون زموږ سره فنکشنل او بیسیک یونټ دی د هومن نروس سیستم، یعنی د عصبي نظام. فور ایگزامپل ته یو خشت د ایوای واخښت ته په وځي کې ډېر خشت په جمع کړو به تاسو دیوال جوړي. دا غره کوم ډېر نیورونز په وځي کې نو به تاسو یو پر هومن نروس سیستم جوړي. دا یو نیورون دا بل نیورونز نو دا زموږ سره چې دا زموږ سره عصبي نظام اوف هومن نروس سیستم، یعنی عصبي نظام. بیا ماته ټول نیورونز مستر پر دوه قسم ولو، یو ایکسایټیبل نیورون، یو نن ایکسایټیبل نیورون. ایکسایټیبل نیورون یعنی دا یو د نیورون یو حصہ و، دا هغه نیورون ته ویل کیږي چې هغه میسج جوړي او میسج وړي د ریسپټر سره تر سپاینل کارډ یا د سپاینل کارډ سره ریسپټر پورې. هغه ته مشتي ایکسایټیبل نیورون. د ایکسایټیبل نیورون سټرکچر اینڈ فنکشن ماته ته په ډیټیل درشولو په تیر ویډیو کې هغه په باره کې اوس تاسو خبره نه کو. سټرکچر دا رقم د تمیم د تکشل جنرال سیل بودی اکزون ټرمینل نو بیا سنپټیک نو په تیر لیکچر کې ما درشولو. په دې کې مثال سایټونز، سیل بودی، نیوکلیس وغیرہ سارا نه میں نے آپ کو بتا دیا پچھلی ویڈیو میں. نو راځي د خپل ټاپک و طرف ته، د نیو ټاپک و طرف ته به موږ خبره وکړو چې د نیورون چې هغه دویمه حصه د زموږ چې نن ایکسایټیبل نیورون دی. یعنی نن ایکسایټیبل نیورون هم یو نیورون دی، د نیورون یو حصه ده. دا یعنی د نیورون یو حصه ده. د دې کار چې د دې کار خالي دا دی دا بلډ برین بیریر جوړي. بلډ برین بیریر هغه ته وایي چې هغه امپورټ ایکسپورټ کوي، یعنی هغه اهم مواد یا اکسیجن وغیرہ راخي و برین او سپاینل کارډ ته ورکوي، او د سپاینل کارډ سره ویسٹ پروډکټ یا د شي جرم سیل مثال موجود دی، هغه شان چې هغه بالکل نقصان دی او ډیر موجود دی، هغه را باش د باندې وینټر کې ویني بیا باس سین. دا زموږ سره بلډ برین بیریر جوړي دا یو، اند دا زموږ سره سی اس اف جوړي، یعنی سریبرو سپاینل فلویډ جوړي په برین او په سپاینل کارډ کې. او بل د دې کار چې یعنی دا چې پروټیکټ کوي زموږ ټول هومن نروس سیستم پروټیکټ کوي. او دا ریپیر اف دی نیورون، دا نیورون ریپیر کوي. کچيري په نیورون کې د لوش چانس موجود دی چې دا نیورون برته سمي ځای نیورون برته څوک را سمي، دا نن ایکسایټیبل سیل را سمي. د ټول مخته تراس د دې ډیفینیشن ما تا ولیکو. نن ایکسایټیبل زه دلته ډیفینیشن دلته کوم. نن ایکسایټیبل از د ټایپ یعنی دا زموږ سره یو حصہ ده. د چیز حصہ ده؟ د ټایپ اف نیورون. دا د نیورون حصہ ده which protect یعنی سامبالایی، چې سامبالایی زمستی سره پروټیکټ کوي، محفوظه کوي، نیورونز محفوظه کوي. which protect the neuron which protect and make CSF cerebrospinal fluid، یعنی cerebrospinal fluid هم جوړي او نیورون هم پروټیکټ کوي او په امپورټ او ایکسپورټ کې هم کار کوي. and also make blood brain barrier. دا زموږ سره بلډ برین بیریر هم جوړي، یعنی the type of neuron which protect and make the CSF and also make what blood brain barrier is called. وهغه ته مشتي چې شوایو وهغه ته مشتي non excitable cell وایو، non excitable neuron cell ورته وایو. صحیح. زه به اوس په پښتو کې تاسو ته په تفصیل در وشم چې دا non excitable cell څه دي. ما ورته په انګلیش کې ولیکي چې یعنی excitable cell is the type non-excitable cell is the type of the neurons. صحیح دی. د نیورون جو حصہ په دې کوم څه خلاص which protect یعنی هغه محفوظه کوي، which protect the brain and spinal cord، یعنی برین او سپاینل کارډ محفوظه کوي، سمبالوي. بالکل د چیز سمبالي، د انفیکشن سره، د وایرس سره، د بکټریا سره سمبالي. which make یعنی جوړي چیز جوړي CSF fluid سیریبرو سپاینل فلویډ جوړي چې په برین او په سپاینل کارډ کې موجود دي. صحیح دي. یعنی چې سیریبرو سپاینل فلویډ جوړي هم او برته موو کوي، حرکت هم کوي او کموي هم کله کله چې ډیر ځای کموي هم هغه بیا په ډیټیل ځای ته وایم. او بل زموږ سره دا بلډ برین بیریر جوړي. بلډ برین بیریر ډیر امپورټنت دی زموږ د CNS د پاره، سنټرل نروس سیستم د پاره. د بلډ برین بیریر کار دا دی چې د امپورټ اف ایکسپورټ import and export of the material کی، یعنی اکسیجن، ویټامینز، هغه اهم شان چې و بلډ ته او برین او سینس ته پکار وي، یعنی هغه ور کوي او هغه پالتو مواد چې هغه په برین او په سپاینل کارډ کې پالتو پراتی او زمشتي برین او سپاینل کارډ خرابي، سینس خرابي، هغه را باش دا بلډ برین بیریر ودی ته وي، دا هغه هم جوړي. صحیح دی. دا زمشتي ډیفینیشن اف دی نن ایکسایټیبل سیلز، یعنی دا چې ولکم دی ټایپ اف نیورون which protect the
CNS and make the CSF fluid and also make the blood brain barrier. That is called what? That is called non-excitable neuron. وديت بیا مشتي non-excitable neuron. وای دا مشتي سره definition of the non-excitable. So let's see دلته بیا ته وګور د نن اکسایټیبل نیورون از ډیوایډډ انټو دی 4 پارت. یعنی مشتي ته چې کوم دا نن اکسایټیبل نیورون دی لکه څنګه چې مو ته د اکسایټیبل نیورون په اړه خبره کوله چې مشتي سره اکسایټیبل نیورون مشتي سره پر درې سوري دندروید سایټون اند اکسون دا خو دا رقم نیورونز دي خو په دې کې بیا څلور قسم سیلز نور راځي سمجھنی څلور قسمه نیورونز نور دي. استروسایت ته ویل کیږي یعنی دا د پارت د نن اکسایټیبل دي. اولیګو ډندریوسایت ته ویل کیږي امپیډایمل سیلز ورکه مایکروګلیل سیلز یعنی دا د سیلز اف د نن اکسایټیبل نیورون دي. د دې بعد به یو خبره اور دغه ډیفینیشن خو سره خلاص راځي مستي په ډیټیل نه و د چیز په ډیټیل نو یاري د ټایپس اف د نن اکسایټیبل سیلز یعنی د نن اکسایټیبل سیلز کې بیا څلور قسمه سیلز نور دي استروسایت اولیګوډندریوسایت اپیډایمل اند مایکروګلیوسایت سیلز یعنی دا یو خلیه دا یو سیلز د پنن اکسایټیبل نیورون کې چې هغه مشتي وس په ډیټیل سره وایم. الله تعالی چرته جوړ کړی دي په ډیر شته انداز جوړ کړی دي هر څه په ترتیب جوړ کړی دي خو اخر مرګ دی چر رقم په انداز جوړ شوی الله رب العزت برته مشتي ته مرګ سته یعنی هغه دنیا هم مهروي خالی وته دنیا ته سوچ فکر وکړي چې الله رب العزت د انسان په څومره شته انداز جوړ کړی دی یعنی پر کائنات خالی په جسم کې موجود کړي دا چې د الله نور کائنات وګوري ایرانی به واخی راځي د خپل ټاپک طرف ته ملانه مشته نشته په خپل ټاپک طرف ته راسي خپل ټاپک لپاره راسو تر ګورد مخکې د اکسایټیبل سیل نیورون خو تیسه خلاص یعنی هغه سیل چې هغه بلډ برین بیریر جوړي او نیورون پروټیکټ کوي یعنی CNS پروټیکټ کوي او جمسي د سیربرو سپاینل فلوید جوړي او هغه ته نن اکسایټیبل سیل وایي. بیا نن اکسایټیبل سیل چې دی هغه پر څلور ایسو باندې ته ډیوایډ شوی یعنی استروسایت سیل دی په دې کې اولیګوډندروسایت سیل دی اپینډایمل سیل دی مایکروګلیوسایت سیل دی د ټول سبا مخکې به ما ته وایو چې به وایو ما ته به وایو چې what is استریوسایت استریوسایت سیل یعنی what is استریوسایت سیل بیا به یې واوري چې دا استریوسایت سیل چیشته یې به لیکلي و بوینه یې به موجود وي بیا به ته ډایرکټ پېد د ټول سمک پته دا وایم د سیلز which is present یعنی دا مستر خلګي دي which is present دا موجود دي په چیز کې موجود دي which is present in a non-excitable نیورون سیلز کې موجوده دي نن اکسایټیبل نیورون سیلز کې موجوده دي دغه استریوسایت چې استریوسایت یعنی دا استریوسایت هم دا یو حساس ولا چې حساس ولا د نن اکسایټیبل نیورون حساس ولا چې د نن اکسایټیبل نیورون حساس ولا نو ته به دا ولي کې چې دا د سیل which is present in the non excitable neuron cell which هغه د کار څه کار کوي په دغه نن اکسایټیبل نیورون کې د کار څه کار کوي چې موجود دي which make یعنی جوړوي چې جوړوي blood brain barrier یعنی blood brain barrier جوړي is called واغه ته مشتي چې شوایو which make the blood brain barrier and also خداغه blood brain barrier چې د مشتر په import او په export کې help کوي چې کوي help کوي is called واغه ته مشتي چې شوایو هغه ته استریوسایت cell in non-excitable cells دلته وځو غوښ ونیسي د ګور سمخ کې به مشتي استروسایت یعنی د ټایپ د یو خلیه د چې موجوده په اکسایټیبل سیل کې یعنی دا خو یو حصہ سود نه اکسایټیبل سیل دا مشتي سره بلډ برین بیریر جوړي بلډ برین بیریر هغه شي چې هغه مشتي سره هیلپ کوي په چې په امپورټ او په ایکسپورټ کې د میټیریال او دی یعنی وټامینز او پروتینز او کیلشیم سلو کیمیکل سلو او دا رقم یعنی ویست پروډکټ را باز بر د CNS و دې ته مشتي استروسایت وایي دا استروسایت سیل کې کار ما ته د نن اکسایټیبل په ډیفینیشن کې په تعریف کې دا ویلو چې مشتي سره نن اکسایټیبل سیل څه چمکي دا مشتي سره څه چمکي دا مشتي سره بلډ برین بیریر جوړي نو هغه بیا په نن اکسایټیبل سیل کې هغه کمی خولګي دي هغه کم سیلز دي چې بلډ برین بیریر جوړي هغه مشتي سره استریوسایت سیل دي چې هغه بلډ برین بیریر جوړي only استریوسایت is make the blood brain barrier and also help in the import and export of the material like proteins calciums vitamins and also remove the waste product from the CNS only the استریوسایت will be do this work صحیح دی خالی استروسایت مشتي دا مشتي د استریوسایت ډیفینیشن د چې د استریوسایت یعنی د استریوسایت ډیفینیشن تو ټیک دی استریوسایت خو د سر په خلاص د بلډ برین بیریر جوړي صحیح لکه څنګه چې مشتي په نن اکسایټیبل سیل کې ویلو چې حالت هم مثال نن اکسایټیبل سیل مشتي بلډ برین بیریر جوړي بیا د په نن اکسایټیبل سیل کې استروسایت بلډ برین بیریر جوړي دوی مشتي سره اولیګوډندریوسایت what is اولیګوډندریوسایت به د اولیګو دلته بزول کوم اولیګوډندریوسایت
oligodendrocyte. What is oligodendrocyte؟ oligodendrocyte چی دي من دا هم یو خلیه د یو سیلز موجوده دي په نن اکسایټیبل سیلز کې په چیز کې په نن اکسایټیبل سیلز کې موجوده دي د دې څه کار دي خالي په پښتو ډول دروځم oligodendrocyte هم دا د حصہ د نن اکسایټیبل دا چې حصہ د دې کار څه دی دا څه کار کوي په نن اکسایټیبل سیل کې دا مشتي سره مایلین شیټ اف دی سی ان اس جوړي ګوره مایلین شیټ کې وس فرق شته یو مایلین شیټ په نروز کې موجود د نروز یعنی اکزون درشه یعنی د پی ان اس پریفرال نروس سیستم کې کوم نروز ولو په هغه کې کوم اکزون ولو په هغه کې اکزون اکسایټیبل اکزون چې کوم موجود ولو هغه اکزون چې دی هغه څه چم کې هغه مش پر هغه باندې پر اکزون باندې مایلین شیټ راګزیدل مایلین شیټ بیا مایلین شیټ نیورون او نن مایلین شیټ نیورون هم راځي هغه په تفصیل مخه د چامپیون هغه پریز دی ته ویډیو ډیره غټیږي او بیا کنفیوز کیږي په نروز کې چې کوم یعنی اکزون موجود او نیورون موجود سوري نیورون هغه نیورون کور ولو د یو شیټ چې هغه ته مایلین شیټ ولکړي هغه مایلین شیټ چا جوړي هغه شوان سیل جوړوي چا جوړوي شوان سیل هغه مایلین شیټ جوړوي خو دا په سی ان اس کې یعنی سنټرل نروس سیستم سنټرل نروس سیستم خو بستي ورسوي نه کوي ورسوي د پښلو ویډیو وګورئ شاته ویډیو وګورئ سنټرل نروس سیستم هغه چې خالی برین او سپینل کارډ ته سنټرل نروس سیستم وایي خالی په برین او سپینل کارډ کې چې کم نیورون موجود دي پرغه نیورون چې کم چې راوګرځي مایلین شیټ راوګرځي هغه مایلین شیټ به الته شوان سیل نه جوړي الته څوک جوړي الته اولیګوډندروسایټ سره جوړي یعنی بس الته به کې دي الته اولیګوډندروسایټ سیلز دي چې هغه مشتي سره مایلین شیټ اف دی سی ان اس نیورون جوړي یعنی دلته په دار کوم لیکو د دې ډیفینیشن مده چې ولیکو the cells يعني خلية موجودة دي in what in non-excitable neuron cell non-excitable neuron cell which make the myelin sheet in CNS is called يعني په CNS کې يعني په سنټرل نروس سیستم کې مایلین شیټ جوړي واغه ته ډندریوسایټ سیل وای لکه ما چې دا ویلو چې د پروټیکټ کوي نو مایلین شیټ هم پروټیکټ کوي چې پروټیکټ نیورون پروټیکټ کوي او چې کوي بل کار اصل د مایلین شیټ کم نیورون چې مایلین شیټ لري دا هغه سیګنل تیز دي دا هغه سیګنل ویری فاست دي تر نن مایلین شیټ نیورون یعنی چې مایلین شیټ نه لري تر هغه د مایلین شیټ سیګنلز تیز دي دا هغه کوم مشر د اولیګوډندروسایټ کار دادی په نن اکسایټیبل سیل کې چې د سی ان اس مایلین شیټ جوړي په سی ان اس کوم نیورون موجود دي دا هغه مایلین شیټ جوړي و دې ته اولیګوډندروسایټ سیل وایي چې دا موجود دي په نن اکسایټیبل سیلز کې نیورون سیلز کې دا خو مهم سره خلاص د اولیګوډندروسایټ سیل دا کار کوي بیا زمشتي سره درېمه حصہ چې زمشتي سره درېمه حصہ په چیش کې په نن اکسایټیبل سیل کې درېمه حصہ یعنی درېم سیل چې موجود دي هغه ته اپینډایمل سیل وایي third one is ependymal cell يعني what is ependymal cells in an excitable neuron the cell is present other come same definition the only function is in non-excitable neuron cells the cells is present in non-excitable neuron cells which make يعني they چم کی جوړي which make the CSF fluid and also move the CSF fluid is called what is called ependymal cell وغته ependymal cell وای دلته وځو غوښوینس دلته غوښ د شوینس چې ماته ته پنن اکسایټیبل نیورون سیل کې ماته ټول مال پنن اکسایټیبل سیل نیورون کې جدي دا جمشتي سره چم کې نن اکسایټیبل سیل نیورون دا جمشتي سی اس اف جوړي او سی اس اف ته موور کې حرکت کوي او ختمي هغه دغه اپینډایمل سیلز چې موجوده دي پنن اکسایټیبل سیل کې دغه اپینډایمل جمشتي سره چم کوي دا جمشتي سره which make the CSF fluid دغه جمشتي سره which make the CSF fluid يعني cerebrospinal fluid چې موجود دي په CNS کې دا هغه fluid جوړي and also move the CSF fluid او دغه مثال حرکت ورکوي ولا fluid کله کله چې necessary شي بیا او کله کله تر حد زیات هم سي د CSF fluid هغه هم ختمي هغه تو ختمي اپینډایمل خو بعض اوقات هر وخت نه راځي او دلته به یو بل خبرونه دغه اپینډایمل سیل چې مشتي سره موجوده دي په چیش کې موجوده دي په چیز کې په سنټرل نروس کې دا برش لایک سټرکچر دی یعنی دا د سیلیا لایک مثال دا سیلیا غوندي دي مثال لکه څنګه چې په اسمال انټسټاین کې ویلای راځي هغه ګور برش لایک سټرکچر دی مثال سیلیا غوندي لکه په پزه کې سیلیا مثال بالکل سیلیا راځي چې هغه انګلف یعنی پروټیکټ کی جراثیم دا وغیرہ نه چې مشتي د نن ایسته پروټیکټ سي د جراثیم او د بکټریاس نو دا غیر کوم دا هم مشترک چې دی دا اپینډایمل سیل مشترک برش لایک سټرکچر لري یعنی دا د برش لایک سټرکچر دی it is a brush like
structure یعنی دا زمشتي سره brush like structure دی which move the CSF fluid یعنی دا زمشتي سره CSF دا کوم برشز لاک سټرکچر چې موجوده دی په اپنډایمل سیل کې دا زمشته د موویشن اف دی سی اس اف فلویډ کوي د یو ځای ستر بل ځای زمشته سره کله کله سی اس اف فلویډ او دا آلسو میک دا برش لاک سټرکچر سیلیا چې موجوده دی په چیش کې په سی ان اس کې هغه خلیه چې هغه اپنډایمل دی په دا خلیه کې بیا زمشته سره سیلیا موجوده دی دا سیلیا زمشته سره سی اس اف هم جوړي او موویشن اف دی سی اس اف هم کوي او کله کله ډیکریسینګ اف دی سی اس اف هم کوي او دې د مشتي اپنډایمل سیلز وایو چې دا حصہ د موجوده دی نن ایکسایټیبل سیلز کې او د مشتي سره پات سترګور د اخري والا سیلز چې حصہ د نن ایکسایټیبل د هغه څلرمه حصہ ده چې هغه ته مایکروګلیوسایټ سیل ورته وایي هغه بدلته ولیکو الته ځای نشته دلته به نمبر 4 ولیکو مایکروګلیوسایټ cells. What is microgliocyte cell? یعنی مایکروګلیوسایټ سیل وڅ ته وای مایکروګلیوسایټ سیل هم موجوده دي په نن ایکسایټیبل سیل کې د حصہ ده د نن ایکسایټیبل سیل دا څه چمکی په پښتو به زر وشم دا مشتر څه چمکی دا مثال immune system of the central nervous system یعنی immune system of the central nervous system دی د چا د سی ان اس غم یعنی سره کوم immune system دی دا مشتي دا لکه مایکروفیج دا کوم کار کوي دا مشتي سره یعنی جرم سیل یا ډیډ سیل او دا ګرد چوک فینش کی اند کی خوري دا دی یعنی دا محفوظه کوي چش محفوظه کوي سی ان اس محفوظه کوي د انفیکشن اس او هغه ته مشتي څه چمکو هغه ته مشتي چش وایو هغه ته مشتي مایکروګلیوسایټ سیل وایي چې هغه موجوده دي چې دا حصہ ده د نن ایکسایټیبل نیورون سیلز را ډیپریشن به ولیکم د سیلز present in what راویش از ونستیم د ګرد یو رقم دی اول حصہ د ګرو د یو رقم دی تورته د سیل present in which the cell present in which the cell present in which the cell present what the cells is present موجوده دي in non excitable neuron cell په non excitable neuron cells کې داخلي موجوده دي which protect محفوظه کوي چیز محفوظه کوي which protect یعنی دا شمسی سره نیورون محفوظه کوي نن ایکسایټیبل نیورون محفوظه کوي which protect the neuron by germ cells by infections which protect the non-excitable neuron cells which protect the non-excitable neuron cells from what د چی سیستم ټیک دی محفوظه کوي خې د چی سیستم محفوظه کوي د infections from infections یعنی infections یعنی هغه انفیکشن یعنی وایرسز بکتریا وغیرہ زده سه محفوظه کوي and finished او ختمي چی ختمي and finished the germ cells یعنی هغه پالتو مواد چې هغه جمشته په سنټرل نرvous سیستم نقصان دی هغه هم ختمي is called واغه ته چشوي واغه ته مشتي مایکروګلیوسایټ سیل ورته وایي یعنی اوس به زته دغه په اسان الفاظ کې وشم چې دا جمشتي نن ایکسایټیبل سیل یعنی دا هغه فوج دی د نن ایکسایټیبل سیل دا محفوظه کوي د انفیکشن سره د بکټریا وایرسز وغیرہ څخه څپکې محفوظه کوي او د مایکروفیج رقم کار کوي یعنی جرم سیل اند فینیشډ ایټ خوري ختمي چې ختمي جرم سیل یعنی هغه پالتو سیلز هغه پالتو مواد چې موجودي جمشتي په ډیډ یعنی ډیډ بکټریا ډیډ وایرس چې موجودي جمشتي په نن ایکسایټیبل سیلز کې هغه څوک ختمي هغه دغه مایکروګلیوسایټ سیل ختمي امید لرم شستر به په خلاصو خاص کر د سټوډنټو لپاره ان شاء الله امید لرم ډیر به سر په خلاصو